الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلًا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير دا دغه میاشتې په مناسبت د نبی علیه السلام د اسمانونو د سفر د یو لوی معجزې بیان مې درته کړی و په دا تېرو دوو جمعو کې معراج متعلق ما ویلو درته چې معراج و اصل کې پاوړی ته وایي اندرم پایې ته وایي و چونکه در رسول الله صلی الله علیه وسلم دالوی سفر د بیت المقدس نوالا تر اسمانونو پوری پا دغا پاوڑای شوید نو زکا میراج وطا ہوئی دا دو قسم دیرونو یو دا ویخ میراج یقزتن پا ویخا او یو منامن دا خوب میراج ما در طویلو چی دا اکثر صحابه و دا علماء دقا ریوا چی دا کم سفر دا حضور پاک مبارک شوی دا دا ویخی ری پا ویخا اللہ بوتل ری او پا دیر لکسات کے دیر لوی دا اسمانونو او دا جنتونو او دا دوزخونو سیرے کردی پا خوب کیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمانونو تتلی دی او جنتون املی دی دی او دوزخون املی دی دی او دا امت دا قبر عذابون املی دی دی زمان خوب جدی او دا پیغمبر خوب جدی دا پیغمبر خوب دا حقیقتی زمان خوب دا دی پتہ نلگی چی دا حقیقت تی او که حقیقت نلگی دا پیغمبر زما خوب سے دلیل نہ دے ستا خوب دلیل نہ دے او دا پیغمبر خوب واحد دلیل دے یو حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی وی پیغمبران چی دی دا دیستر گی او دی وی ازلی بیداری زمون خو ظلم او دشی استر گی مو دیشی او دا پیغمبرانو استر گی او دوی ازلی بیداری اللہ تا متوجی وی دا دی وجنا دا پیغمبر خوب دا حقیقتی دا رشتونی وی او دا وحی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوارا میراجو نشیوی دی ام دا ویخی ام دا خوب او پا دوارو کے ناشنا سیزون لی دلی دی یوزل حضرت بلال تا فرمائی وی تسا عمل کے دچ جنت تا تلیم نو ما برا پا اسمانونو کے ستا دا پیزار کشار دا زان نمخ کے ورے دلیل نو دو روایت دی اگر دو عملو نا ذکر کی وی دا اللہ رسول یو عمل خو مداد چکل مو دس کردے
نو ما خامخا پاغی دو رکاته منس کلی او چه کلا جنبل ده که راضی چه کلم جماعت تا داخل شویم نو ما دو رکاته نفل کلی دوی رنبی تا تحییت الوضو وی او دی دویم تا تحییت المسجد وی نو گوره دا تحییت الوضو و تحییت المسجد دا برکت تی چه حضرت بلال فجن کے رب العالمین نبی علیہ السلام تا پا جنت کے خون لے او دا بلال دا خپو دا پیزار کشار چی پزمک کش کش کئی دا برا دا حضور پاک سرا پا جنت کے اوری دلی کی دا دور کاتا نفل دا دیر بہتر شیر اللہ پہ خوشا لے گی یہ سڑے او دسو کی او وقتی یو خدای چی مکروح وقتی دا مازیگر نا پس او یا دا سار دا مانزه نا پس مکروح تیمی دا نفلو او یا دا نور خطو تیمی او دا نور پریوتو تیمی او دا نور چی پسرو دریگی دا تیمی دی وقت که بنکه او چی دا تیم نی او دستیو که او یا جماعت تا داخل شنو دو رکات نفلو که او که دوارا دی او ذکرل لکه او دستی مکو جماعت تم داخل شوی نو بد دو رکات کافی دی ام دا او دست آغی دو رکات و پزه ادریگی او ام دا جماعت دا داخل دور دو رکات و پزه ادریگی دا ضروری سی زون دی و دی اللہ دیر جات خوش آلیگی آن که جمع تیاری او در نپاتی شنو خیر دی سالی جماعت تا داخل شو جمع تیاری یا سالی جماعت تا داخل شو او دوم را ٹیم دی چیلی سنت پکی کولی شی نو خیر دی دا بیا دا غا سنت ام دا غی پزه ادریگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا فرمائی وی او محل مولید دیر خشتا مزیدہ او دا آغا محل مخیتا یو خشتا ولو دیر مزیدار او خشتا خکلی او بپکی بیدی وی ما دا جبریل علیہ السلام نتا پوسو کچی دا محل دا چا دے وی دا استا دا امتی دا حضرت عمر محل دے وی عمر استا غیرت را مخ کشو گنی ظلم کیده چستا دی محل تا دن نشوی حضرت عمر دا خوشحاله نو جلل بعضی وقت که انسان خوشحاله چی رستر گونه اوخ کیو بیگی ابی که اغارو یا رسول اللہ دا اللہ رسول ما با پتام غیرت کو پتا با خپکی دم چی گنی تا دا ما کورتا ولی بغیر دا ما دی اجازت ننواتے چتن نو تے وی زما دے محل تدا بزما دا پار دے رلوی دا خوشالے خبر حضرت بلال تا بل دے راضی فرمائی وی او اعلی محل او دا محل مخت او خشتا والا او یو خکلی جنے پاغا ولا ناستا وا پا مخ او با چولے وی چی پا مخ او با چولے نو آغا با پا دے محل کے پا دے ولک دا سے واپس دوڑے دے آغا با لکا ملغلر چی دے انسان نپریوز دا آغی سر خوا کے ناشنا محل دم رخ کل محل او دا سے خشتا والا او دم رخ کل خزم چیتا نوالی دلی وی ما تا پوسو کو دا جبریل علیہ السلام نا چی دا محل دا چار وی ردا غی خزن پخپلا تا پوسو کو ما تا پوسو که دا محل دا چا دے وی دا ستا دا امتی دا حضرت بلال او تسو که وی زوم دا آغا پہ انتظار شپیر وزی تیرو شپیر وزی خوال تا نیش تال تا خویا ور وزا یعنی زمانہ او انتظار دا آغا پا انتظار وی صدرت المنتحات چی ورلو وی دا سے خشتا بیرہ میں چرتا نوالی دلے وی پتنگان پہ بنے دل او دسرو درو پتنگان او دا غید پاسا ناشنا آبادی وا وی ما چیو قتل میں چی دا دا چا آبادی دا وی دا دا عام مسلمانان خار دی دا عام مسلمانانو او دا دا غی آبادی و بلدنگو ندی وی دا غی نبرا و ختم تا پوس میں اکا چی دا دا چا محلو ندی او دا چا آبادی دا وی دا شهدا و دی شهیدان
وی دا غینا برم یو دیر خشتا محل لید دیر مزیدار وی ما وی دادا چا دی وی داستا دی وی می چی ما پریده چی دیخ پل محل تور داخل شم او پدی کیو گردم وی ما تیوی چی ستالا وخشتا سبر کم دیتا با داخلے گی داستا دا پانا جوڑ دی خستا دا تلو دیتا لاتے مشتا وی دو جنتو دا میولی دل وی قسم دی دا جنت ولی دا سوی چڑیر خشتا و مزیدار خشتا خشتا لان دی پک اخکل اخکل کانی ہیرے جواہرات لالونا دا پک پرقی دل او جنت کی پدی ولک خٹا وی خٹ مشک و عنبرو دا سے مشک کی خوشبوئی خورائی او کم خورا دولا چی پا جنت کی پرتدنو آغا زافرانو پزمک زافران دا سے می اولی دل او دا سے محلات می اولی دل شش محل کہ دن ناستے نو بار بار تخکر او چی بہر ناستے دن نبدر تخکر او اللہ را تعذابون و دوزخون مخون اللہ دے منگو ساتھ جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام و سر سردی وی او زید تلار وی او سرے دے او پزمک اپروت تے او بل یو کست دا کانو یو لوی دیرے و تپروت تے دا غا سرے دے دیر دیری نے یو کان را لی او دے املاس سلیلے دے سر لرا برائی دم رششنا کی چی سنگے رو برائی دا دا سر پہو لگی او دا سری چپڑ شی دا کان ٹوپ کی آغل تلری پریوزی دی بل کان را والی یا آغی پسیزی چی ترسو دا ترا نزدی شی را دا سر بیا جوڑ شوی نو بیا اولی او چغی و توباسی چغی وی نو چی ویلی دا سری بیا چی پل شی دی بیا دی کانی پس روان شی و را لیه چی بیا دی رو رسی بیا جوڑ شوی نو بیا اولی وی ماوی چی اوه اوه دا خوری سخت عذاب که دا سری گیر دی لوی تکلیف که گیر دی دا سوک دی وی مخ که دا وی مخ که لارو وی یو نیرو دا وینو چی دوینی پکی خوٹکے دلے او دنیر پا میاس کی او سالے والار دے دا سالے را روان دے را دے نیر نراخی جی چگے باسی او دنیر پا غال یو بل سالے دے اگتا مخ کی کانی پرات دے دا سالے یو کانی را والی او دنیر پا میاس کی جی پدی وینو دریاب کی کم سالے دے اگا پیولی دا سی ششنا کی جی رسا دا اگا خل پیولگی مدی خلی اولی او دا دی کانی دم رزوری که دا سالی دا دریاب دا غانی دریاب میستا و رسی نو دریاب خودکی گی گرم دی وینم دا نو دی بیار آروان شی رازی که دا دریاب غانی تا بار تیوزم دا سالی بیا پا کانی پا دا خلکی اولی پا دی خلکی اولگی نو بیا دا دریاب میستا و رسی ارازی او دی اولی او پا دی خلکی اولی او دا دریاب میستا رسی میں چی دا سوک دے دا غریب خو پلوی مصیبت کے مبتلا دے وی دا تا مخ کے دا وی چی مخ کے لارو وی یو تنور میولید دے یو غار میولید دا تنور پشان لان دے فراخ دے و خلی تنگا نا او بربند خز یو سڑی دی پکی الکان و جنکے او سوزیگی چگی و باز وی دا غار چی دا لان دے نا لمبوی دا بربن سڑی او خزی رو چچ وی قریبی چی دا دی غار نا بار رو گرزی گی خوی اغلم بزرخ کا تشی بی بیا دا غار وی خلالان ش دا غسی رو چتی گی و زی و چغی و باسی او بربن پک سوزی ما وی دا سوکتی دا خلا پا مصیبت کی گرفتار وی لگ مخ کزا وی چی مخ کلانم وی التا می بلی او سڑی اولیدن سخاق وخواتا پرتا دا چنجی پا کیری بدبویا
او دی لگیا دے اغا فرشتہ و تولال دا پدا سر سر وی اشاب دا غوخ خورا وی اغا بدبونی دا چنجو ڈک اوما غوخ پی خوری می دا سوکتے وی مخکزا وی چی مخکلالم یو بل سلی می ولی دا اغا نکون دا تانبی دی او پدے مخ راکا گی دا مخ پی گرائی زان لا او وینی تی بیگی دا سوک دے وی مخ کے دا وی چی مخ کے لالم یو بل سڑی می اولید او دا اغا خواکی یو بل کستے دا اغا سڑی سر یو کنڈ دا تیرا دلے پدے وخکی کی ورگی او دا وخکی والا اوش لی دے سٹتے والا رو رسائی وینی تی بیگی او دے چگی او باسی نو بیا اغا کندر آوالی پا دے گس وقتی کے والا کی دی دا گس والا راکا گی دا دے سٹا و دا دے بگونو پوری والا اوش لی نو چے بیا دا اوش لی نو دا بل جوڑ شوی وی نو دے کے والا بیاو مندی بیا راکا گی نو بیا چی دے بل رسی دا یو جوڑی گی او چے کم جوڑی گی دا والا اوش لی دا بل جوڑی گی دا والا اوش لی او دا چگے و باسی دا سوکتے وی رازا مخ کے دا وی چکر راکلے او دیر زیادتے ہو گردولم وی ماوات وی چی ٹولش پمو گردولم پدی میں پیکے چی دا خلق سوپ وی گورا چی اگرون بے تولید چی پکانی بے والا سر تکاو او چی پلکی داو جوڑے دبا دا اگر انسان دا چی دا قرآن شریف قاری دے حافظ دے اللہ والا قرآن غندلوے نعمت ورکڑے دے درواز پہ عمل نہ کئی او دشپے تلاوت نہ کئی دشپے تلاوت تا ما خام منز کم دے او دا ماس خطن پا منز کم دے او اسم دشپے چے بندو دکی گی لک تلاوت ہو کی یا سار پیشمنی پاس تلاوت ہو کی لوے نعمت تا قرآن شریف پا شکل کے اللہ ورکا دے ٹولش پاو دائی آگے قرآن لتوجہ نہ ورکئی او درواز پہ عمل نہ کئی نو چی ملشی نو دے دا قبر عذاب دے تر اغی پوری چی اللہ تا معلوم دے دے دا قبر عذاب شی دا قبر عذاب رونو گوری حق بعضی خلق دا قبر عذاب نمانی ویدامی اقل نمانی اقل سشی دے دیرو سیزونو تا زمو اقل نرسی نمون باقشی نمانو سی دیر سیزون دا سی دی چی اغیط از مون اقل نرسی او مون با پاقی ایمان درو ایمان بالغیب ورتو یؤمنون بالغیب الذین یؤمنون بالغیب دا متقیانو سپت تے اللہ مون ندلی دلے مون بے منو پیغمبران مون ندلی دلے مون با منو دا آخرت رز مون ندلی دلے دا مون اقل نالی مون بے منو سویرات چکم تاسو پولی سویرات وطوائیں دا زمون اقل نمانی او مون بے منو دا اللہ و دا رسول پا خبر کہ با مون پل اقل نچلو دے دا قبر عذاب شو وی دا دویم کس چی تولید کہ دا وینو پا دریاب کے دے او غال ترازی او بل سری پکانی پا دے خلکی اولیو دا دریاب میانستے رسائی دا اغا انسان دے چی سود خور دے سود کئی سود خوری دے دا قبر عذاب دا غا دا چیف ساتی سنگ اخی جی نو دے با پوینہ کے والاڑی پروت بھئی دل تا خوشا لے دا او سودو نے کول چی پیسا دے روم چالا دے دے رکلا سود خوارا لگیا دی زان لے پیسا دے رہی بچو لے دے رہی دا بچی دے پکاری گی زان لے کم بخت آخیرت خراب ہے نو سو لے دے رہی نو سیدی پکاری کی زان لا خیرت برباد ہے دا قبر دا بچی با دی سبا پا دقا سود پا پیسو خوشال جنتے رئی او نخری با پی کئی او مزی با پی کئی او دا قبر عذاب بستا دی چی دا وینو پا سور او پا گرم توناک دریاب کے با ولارے او پا خلبا دی فرشتہ اولی وینی بتانم بیئی سمر خطرناک شید سود دیر خطرناک شید دیر خلق اسم سودی کاروبارو نہ کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی سود او یا گناہ او یا چند گناہ دا
د سود او یا غټ غټ سزاګانې دي. وی په ټولو کې را کوټه معمولی خطرناک جرم د سود هغه داسې دی لکه بنده د خپلې مور سره زنا کاری دی را کوټه دی. داسې مثال یې دی لکه د خپلې مور سره چې بنده او یا ځله زنا کاری وکړي بلکې د هغې نه هم زیات دونه خطرناک جرم. او نن سبا زموږ ټول نظام په سود چلیږي. ظالمان دي ظلم کوي سودی نظام او په سود نظام چلے نو ملک خو ځکه تباه دی کر ملکونه ولې غرق دي. قرآن شریف کې الله فرمائے یمحق الله الربا ویربی الصدقات وی صدقه ورکوی په دې به مال زیاتیږي. او موږ وایو که صدقه ورکوی کمیږي الله وی زیاتیږي. او سود چې دی دا مال بربادی ختمی. څومره چې یو سړی سود خوري څوک د بینک نه په سود پیسې راوړي او څوک د بینک نه په سود باندې ګاډي راوباسي د دې سړي حشر تاسو ګورئ دا اکثر د جایداد نه او د مال او د دولت نه بیا خلاص وي. ولې الله خو دروغ نه وایي الله خو رښتونی وایي. ما ته په دې مقبره کې یو قبر معلوم دی خو نه خیم چاته ډېرو مشرانو بعضې ملګرو ته هم معلوم دی د سودخور قبر دی. ډېرو کسانو ما ته ویلي او ما پې خپله هم تجربه کړې ده چې میږي کوم ځای وي میږي که نه او د هغه د قبر نه د یو دوه ګوتې خوره راوړه او د میږو په سوړه دې واچوله میږي هم تښتي د سودخور قبر. ما ته یو حاجي صاحب او الله دې وبخښي اوس وفات شوی دی مولوی صاحب دی الله وبخښي هغه ته یې دا خبره وکړه مې دا قبر راته وخایه راته وخوه ما پې خپله تجربه کړې دومره خطرناک شی دی چې د قبر خوره دونه خطرې ته رسېدلې ده خوره چې د هغې نه یو چونګ راوالې یو کوچونګ نه چونډی په دې دوه ګوتو او د میږو سوړي ته دې واچوله نو میږي به تښتي نو چې لاندې به ده باندې سال کېږي او څونه عذاب کې به پروت. نبی علیه السلام فرمایي وی که څوک په خپله سود کوي که بل باندې سود کوي او که څوک د سود ګوۍ کوي وی په دې ټولو یې د خدای لعنت وي. وی ظاهر کې به دې مال زیاتیږي لیکن په حقیقت کې به کمیږي مال. خوی دا دریم کس چې تولید هغه بربند سړی او بربندې ښځې چې هغه غار کیو لکه د تنور په شان غار او چې کله به لمبه واله نو ما به وی بار راپرېږدو بیا به ښکته شو. وی دا زناکار سړی او زناکار ښځې زناکار لکان او جینکې زناکاری کوي د قبر یې دغه سزا ده بربند بی ولې زنا بے حیایی ردی بے حیایی کوي نو الله به بے حیا کی او په اور کې به سوځي نه تې وتل شته او نه تې تښتېدل شته. الله دې مو ساتي الله دې مسلمانانو ساتي. وروڼو ګورئ بدعملي یوازې هغه عامه خاصه بدعملي نه ده که یو زنانه ته دې په بد نظر په سترګو کتل نو دام زنا ده او د یو زنانه خبرو ته دې غوږ کېښود په غلط نیت نو دام زنا ده او که یو زنانه سره دې لاس ملو که په بد نیت نو دام زنا ده. ګورئ وی هغه بل کس چې تولید چې وخت کې به یې ولشلو تر د سټه پورې او بیا به جوړېده دا هغه کس دی چې دروغ وی او دروغ علاقو کې خورېږي. ډېر خلک داسې په مجلس کې به ناست دي او دروغ به وی پراپیګنډه چې ورته وایي دې دپاره به وایي چې دا د ده دا دروغ او بله مو یله که دا پلان کې دا خبره پلان کې کړې وه چې یو سات کې ګورې د یو ځای نه بل ځای ته به هغه دروغ رسېدل دې سزا ده. دروغ نبی علیہ السلام مبارک قرآن شریف کې الله وایي وی په دروغ جنوی دا الله لعنت وی دروغ ډېره لویه ګناه ده منل. کوم انسان چې یو ځل دروغ وایي ګناه وکړه چې دوباره دروغ وایي بیا ګناه وکړه چې درې باره دروغ وایي بیا ګناه وکړه خو چې دا بار بار دروغ وایي نو د الله سره یو رجسټر دی د کذابینو د دروغجنو. نو الله فرشتو ته وایي د نوم په دغه رجسټر کې ولیکئ چې کوم د دروغجنو رجسټر دی. نو الله او رسول چې بیا یادی
نو په دروغجن یادی فلان کې دروغجن فلان کې دروغجن فلان کې دروغجن څونه لوی ګناه او دروغجن سړی په خبره هم غوري بیا څوک اعتبار نه کوي کدی سل قسم هم خوري خلک یې مړه دی په دروغ قسمونه خوري دا الله نوم هم په دروغ خوري نو دنیا د اسکول کتابونو کې پخوا موږ ماشومانو یو واقع راغلی وو یو سړی ګډې چیلی سر وی نو آواز یې وکړ شرمخ راغی شرمخ نو د کلي خلکو منډې کړې چې منډې کړې وی کتل شرمخ نشته او دی لګیا دی خان لکه دروغ یې وی چې خلک مې وکړل که نه خلک خلکو له مې تکلیف ورکو مې کړل نو دی ورته خان خلکو یې شرمخ کم دی شرمخ خو نو بل په چیلو باندې په رښتیا شرمخ راغی چې شرمخ راغی ونښت په چیلو یو ماته د چغې کړې اے خدای مبخښه شرمخ دی شرمخ دی خلکو یې مړه بل ځل یې دروغ ویلو مزه یې ابل ځل یې مونږ وکړلو نو شرمخ ویسم نو چې خلک خبرېدل ټولې چیلې ګړې وله بېغمه کړې نو دروغ د دنیا هم زیان دی هیڅوک به در باندې اعتماد نه کوي نه به در باندې ښځه اعتماد کوي او نه بچي او نه هم مسلمانان دروغجن به راته وایي څومره سړی ذلیل او د خدای په نظم سړی لعنتي وي ښه وایي دا بل سړی چې تا ولید چې دا مرداره غوښه یې خوړه د چینجو ډکه او فرشته ورته ولاړه او په دا سر سر به یې وو چې شابه خامخا خوره دا حرام خور دی چې څوک په دنیا کې حرام خوراک کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی هغه غوښه چې د حرامو نه زرغونه شي هغې له اور مناسب دی مونږ خلک په دې کې احتیاط نه کوو حرام مالونه خورو حالانکه دا ډېره لویه ګناه ده د دې انسان دا بدن حضور پاک فرمایي د انسان دا معده المعده تو حوض البدن دا را دې بدن حوض د ټینکې د ټینکې لکه دا ټینکې کې چې ته په پمپ اوبه خیجې نو که چرته په ټینکې کې اوبه پاکې وي نو په نلکو کې به پاکې اوبه روانې وي او که په ټینکې کې اوبه پلیتې وي ګندۍ نو په نلکو کې به پلیتې اوبه روانې نو که د انسان په دې معده کې حلال خوراکي نو ورګونو ته به د حلال وینه او حلال خوراک رسیږي نو غوښه به د حلالو نه جوړه شي او که په دې معده کې په دې ټینکې کې د خوراک حرام مرداري نو ورګونو ته به د حرام خوراک زی حرامه وینه نو غوښه به د حرامو نه جوړیږي الله د انسان دا معده حلالو له پیدا کړې د حرامو له نه یا ایها الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا الله ټولو پیغمبرانو ته په خپل خپل زمانه کې بالخصوص د اعلان کړی دی چې حلال خوراک کوي او بیا نیک عمل کوي زه به یو مثال درته وښیم د دې ګاډي دا مثال دی چې په دې ګاډي کې خلک پټرول اچوي نو ګاډي پر روان کله دې پټرولو په ځای دې په دې ګاډي کې ډیزل ور واچول دا ګاډي به نه چلیږي او که پیټرول دې پکې خراب ور واچول ګنده پیټرول پکې سبل شیم ګډ دی نو ټس ټس پکې ګاډي به نه چلی نه بزی بلکې نقصان به رسی انجن ته دقه رنګې د انسان دا خېټه الله والا حلال پیدا کړی دی چې حلال پکې چې روحانیت برې برابري نیکې ته به دې توجه وي او جون به دې خوشحاله وي ړه به دې فراخه وي او مازغه به دې سکون او په اطمینان کې پرت وي او که چرته حرام دی ور واچول داسې شو لکه د پټرولو د انجن ګاډي ته چې د تخورو تیل ور واچول او یاد پکې اوبه ور واچولې او یاد پکې څخه ګند اوبه ور واچولې نو دا په هغې چته چلیږي نو دا وجود نه چلیږي دا د روحانیت بند شو غلط سوچونه به کې د ګنا سوچونه فکرونه د حلال او د حرامو فرق به دې په وجود کې نه دا د حضور پاک مبارک وینا ده ستا دا معده دا د دې بدن د پاره ټینکې او حوض دی نو عموما هوښیار سړی خپل حوض پاک ساتي کوشش کوي چې دا حوض زما ګنده نه شي دقه رنګې چې دا ګیډه به پاکه ساتي د حرامو نه نو د حرام خور سړي د قبر عذاب دا دی چې ساتي څنګه پخیږي نو فرشته به یې په دا سر سر وایي او مرداره اومه غوښه د چینجو بدبویه به ورته پرتی په زور به یې پرې خوري الله دې مو ساتي
وی بل سړی چې تولید چې د تانبی نکونو او پر خپل مخ یې راښکل او د دې مخ نه یې غوښې وړلې وینې او نوونه ترې روان. دا څوک دی؟ دا هغه کس دی چې کوم کس غیبت کوي. غیبتي سړی د بل مسلمان غیبت څه ته وایي؟ د بل مسلمان په شیشه داسې خبره کول چې که هغه پرې خبر شو نو خفه کیږي، دې ته غیبت وایي. بعضې سړی وایي ویده کې خدا غلطي شته دی، نو غلطي پکې شته نو ځکه غیبت دی. نبی علیه السلام مبارک نه چا تپوس وکړو وی د الله رسول غیبت څه ته وایي؟ وی د خپل مسلمان رور په شیشه داسې خبره کول چې که هغه ته خبر شي نو به پرې خفه شي. وی صاحب که دا ګناه پکی وی چې پکی وی غیبت دی، چې دا غلطي پکی وی، او که پکی نه او د ځانه ورپسې جوړی نو قد بحته دا خو د دې نه دا خو ډېر لوی جرم دی. بهتان وته وایي جوماتونه زموږ د غیبت نه ډک دي. په لارو کوڅو کې د یو بل غیبت، په حجرو کې ناسته یو بل غیبت، او ګوتو له سره راځي. نو چې کوم سړی غیبت کوي په دنیا کې او دی مړ شو، دا هغه سزا به دی چې په دې نکونو کې به والله الله د تانبی نکونه پیدا کړي، او دې مخ باندې به خارق لګېدلی دی او پرې هغه نکونه راکاږي او وینې به ترې بهږي. الله دې مو ساتي. د غیبت متعلق قرآن شریف کې الله فرمایي چې کوم سړی دی او مسلمان غیبت کوي ده د هغه غوښې وخوړې غوښې. یو سړی د نبی علیه السلام مبارک مخې له راغی. حضور پاک مبارک وته فرمایي وی ملګري ستا په شونډو پورې د مسلمان غوښې نم چې اویزان ده او بوی ترې روان دی. وی د الله رسوله ما چې د څاروي غوښه د دونه مودې نه نه ده لیدلې تلا د مسلمان یاد دی. به الله راوالي هغه انسان له به ورکي. نو په غیبت تا ته څه فایده میلاو نه شوه، په دې غیبت تا ته څه د دنیا فایده میلاو نه شوه، او نقصان دې پیسو نه وکړ، بلا نیکۍ د نه لاړې برباد شو. نیکۍ خو مختلف قسمونه د نیکو دي. ډېر خلک صدقې ورکوي دا هم نیکي ده، منځونه نفلونه کوي دا هم نیکي ده، حج او عمره کوي دا هم نیکي ده. په غیبت ګورې دا هر څه بیلې، دا په غیبت به نه کېدا لوی جرم. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چا وی وی ته غیبت ولې نه کې د خلکو؟ وی چې د غیبت د خلکو کوم د خپل مور ولې نه کو؟ وی د مور بلا سو غیبت کوي. وی او حضور پاک فرمایي چې چا د مسلمان غیبت وکړو نو د خپل ثوابونه هغه ته وبخل. نو چې د پردو خلکو غیبت کوم او پردو ته خپل ثواب بخم نو د مور به وکړم چې ثواب خو مې مور له ورسي کنه، پردو له ولې لاړ شي؟ یو لوی عالم و بزر هغه ته چاوی فلان کی سړی دی غیبت کړی دی، کور ته لاړ د کجورو نه یو تال ډک کړ او په تحفه کې هغه سړی له ولېږې. چا ورته وی هغه دی غیبت کوي او ته ولې کجورې لېږې؟ وی هغه ما سره دومره خو کړل چې ما ته خپل قبول شوې عبادت بخو. نو که د هغې په مقابله کې ولې یو تال کجورې ولېږم دا څه شی دی؟ غیبت دومره خطرناک شی دی. نو وی دغه سړی چې د تانبی نوکانې دي او ځان له پرې مخ ګری وینې تبېږي، دا غیبتي سړی دی او دی د قبر عذاب. خرون که یو سړی وایي چې یاره ما خو غیبت کړی دی او اوس پرې ستومان یم، زما نیکۍ خو به زما نه ټولې برباد شوي، دی به څه کوي؟ دی دې یو توبه وباسي چې یا الله آینده دپاره به زه غیبت نه کړم. او چې په هغه شته غیبت دې ستومانه شي، یاره شکر دی چې بیا به نه کوم، خو الله هغه شته ستومان یم که مې نه وی کړی څخه به وه. نو الله به د ده دا نیکۍ محفوظ کړي. خو داسې نه چې اوس توبه وباسي او ماسپخین بیا غیبت کړي، ماسپخین بیا توبه وباسي، مازدیګر بیا ترسکون ته کښېني، ترسکون شیخ ودی کنه، او ماښام بیا ترسکون غیبت ته کښېني، توبې وباسي. نه الله سره بټګي نه کوي، الله پټګې خفه کېږي. ها وی هغه بل سړی چې دې ولیده، بل کوم یو آج پوره شو کنه آج
نو دا اغا کسانو اغا خلق چه دا تولیدل چه دا گناهونه کول او دا د دوی د قبر عذابو دا دین یو سو خبر معلومه شو یو خدا معلومه شو چه دا قبر عذاب حق ده دا گوار حقیقت ده خان حضور پاک مبارک یو ذل دا مدینه منوره پا مقبره تیره ده صحابه و سرو دو قبرونو انهما لیعذبان وی دی دوارو قبرونو که چه سوک پراته دی دیتا عذاب ملاوی وما یعذبانی فی کبیر وی سریر لوی شیع ندی معمولی دا سی یو آسان شی دی زان ساتل تحسانو او دی بیان تی زان ندی ساتلی لیکن گناہ کبیر دا وی سیب دا سوک دی وی دا یو کستیو دا بچغلی کولا چغلی او دا یو خبر بل تا رسول او دا بل خبر بل تا رسول دا شر پانیت جی جگل جوڑش دا چغلی خون او دا بل سالی چو دا با دا بولو دا متیازو نزان نسات او دست بینو چو جامع بے پاکا نسات دا متیازو نا نگو رزان ساتل تحسان دی چغلی سالی ولی گئی غیبتو ندی ولی سالی گئی او دا او دست او دست سالی او چی کن لوٹشتا کاغستا پاگی رزانو چی نو چی دی دا دا قبر عذاب شو حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا نو یو خدا معلوم شو چه دا قبر عذاب حق دشتا او بل دا معلوم شو چه دا قبر دا عذاب مختلف شکلو ندی دا غیبت جدا عذاب او دا دروغ جدا عذاب او دا سود خوراک جدا عذاب او دا رنگی دا دروغ و اینا جدا عذاب دا زناکاره جدا عذاب او چه قرآن شریف دیوی او بیا پیمل نکه او تلاوت نکه دا غی جدا عذاب دا مختلف قسمو ندی نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا اللہ تعالیٰ پا دے خپل استرگو خود لے دے جازل پا استرگو تا اللہ خود لے دے نا دا حضور پاک مبارک لویا معجزہ دا نوریم دیر ناشنا ناشنا سی زنو لی دے بانگی موری دلی دے پا میراج کی مدینی شریفی تا چی نبی علیہ السلام مبارک تا شریف یاوڑا نو دا بانگ دا طریقہ نوا دکا مکہ مکرمہ کی خوبے پٹ منزو نکول او مدینی شریفی تا چلال دوے مہجری شروع شوا نو نبی علیہ السلام مبارک دا ماسخوتن دا مانزن پس میٹنگ رو دا صحابہ وی دا منز دا چی من خلق را بلو دی سرس چلو یو صحابی وی سیب ٹلے باو دا سکول کی جی ٹلے باو رسول اللہ مبارک او فرمائل نا دا دا عیسائیانو کار دے اگوی ٹلے ہو اگوی پا گر جا کے ٹلے ساتھ لی آو دیکھ پلو خلقو تا ٹلے ہوئی نورا گونش بل چاوی سیب شپیلے با وہ خکر خکر کے آواز کی دا غین آواز ہو زی فکی پکی ہوئی آواز تی ہو زی وی نا دا دا ہو یہودیانو کار یہود شپیلے ہوئی دا مانزد پار چاوی اور با بلو نو چی دا لگی اے براو خیجی نو خلق بخبری گی رازی با ویدا خود مجوسیانو کار دے من پا عبادت کے اور لدخل نور کو چاوی سیب آواز بکو السلاة جامعہ خود امو بخد منز وقت دے منزل رازے جمع تیار دا دا سی آواز بکو وی خد پا دے فیصلہ شو بس دا آواز کرو صحابے کرام خوارشو چه خوارشو حضرت یو صحابی دے نبی علیہ السلام مبارک سار وقتی حضور پاک مبارک لرا گئے عبداللہ ابن زید ابن عبد ربه دے را گئے نبی علیہ السلام ویسے بیگام یو خوب بولی وی بازار کے روانے یو سڑی دے غصر تلے دا وی ماو توی چدا خرسے تبیعو حازا یا عبداللہ تبیعو حازا دا اللہ بندہ دا خرسے وی نعم ما تفعلو بہی او خرسوم تو پسکے وی ماوی چی ندعو بہی الناس للصلاة من با پی خلق مانزل را بلو خوبی نگا وی ارا توی چی یو خشی رتا نخیم وی میں چی اخایا ودا بانگی رتا اخو
الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله دا خیر اپون ویدا بانگی رات پڑے خشتا آواز وی ای بیلک سات تی پس رات اقامت وی جدا رنبی باندی خلق را بلے او دا دویم چی بیا خلق را شنو مانده تا ادرے گی دا دویم وایا دی راویخ شو چی راویخ شو نبی علیہ السلام مبارک لر آگی وی سیب دقا سی خوب میولی دا وی هازا رؤیا حق انشاءاللہ وی که اللہ تا خوخینو دا خوب دریشتونی دا وی حضور پاک مبارک تا سپتاو لگی دا چی دا خبر کولا چی دا خوب دریشتونی دی دی پا میرات کی دا بانگو ری دلی خو صحابه خو فرشتو و تدانو ویلی چی دا دا صدا پارا دی دا غگی و تنو کردی نو چی دا دی صحابی و تدا خوب علوی چی دا قسمات دا منزد پارا چی دا بانگوی نو حضور پاک تر آیادو شو او علتا چی ما کم بانگو ری دا اخو دی دا پارا دا بانگی ملتا و ری دلی تا زمانه مخی او دا امریکی او سینسدان خدا و آقا پا دی مسلمان شوی و ویس پومه تاو ختم وی ما پس پومه کی او ناشنا آواز و ری بیر آلا دا بانگی و ری دلی بانگی و ری چه بیا کل را کس شو او بیا چه در مسلمان ها و در جماعت پخواه که تیره دلن و بانگی و آره دا حال ته تپوسو که ویدا سشیره ویدا خو آغا وادی چه مون پی خلق منزل را بر او ویدا خو ما پس پومه که آره دلی ده دا غیده وجه ناغا سینس دان مسلمان شو دیر و اخبارات و رسائل لیکه یو دره کال مخ که یو دو سینس دانان نور مسلمانان شو او پتن لگی دا امریکانیانی بیاو نیسی ملی کی برا پس پومه توی من خطلی وی جس پومه تو خطو نوی من که اغاق پل کمره کم از مکی تا مخامخ کلی وی دا دو زینو نداس تیز رانا خطل چه غرانه دیس پومه تا رسیدا وی من که دا کمرو پا ذریع اغا فوکس کلی وغا معلومات مکل نیو مکم و کرم و بل مدینه منوره اغا سینس دانان و مسلمانان شو امریکی والا وی نا وی دال تا بجلی دی بلفون ای دا غیر آنا دا وی علکا دا بلفون رانا خو پا واشنگتن که دا عرض ہے نا زیاده او پا نیویارک که او پا لندن خار که دا ٹول دنیا نا خلکو پی تفسیره اکڑه وی پا نیویارک که دا امریکی پا دا خار که چه سمرا بجلی دا و سمرا پا که پا غیر که رانا دا وی دا پا ٹول دنیا گی جدا نیشتا اغا سینسدانان مسلمانان شو لیکن اغام دی ظالمانو چه تا غیب کلی یا بے وجلی یا غیب کلی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدا کا سفر کے بانگ مو رے دلے دے او یو غرز ہے ورے دلے دے او درس تا پوسو کی دا غرز دس دے ویدا چه اللہ دوزخو نکل پیدا کر سونا مدمخ کی پیدا کرے دے نو دا دوزخ دا سر نیو تیگا ور خطا کلا وی اس ویخت ورو رسید او دا یو غوطا اللہ دی مونتا اسانگی جی سوک منز اخپل وقت نا قصدن بی عذر رستو کی وی کی خو اخپل وقت کی انہیں کی قضیو کی دا قیو غوطا بدتا ملاوی کی پا جہنم کی ترویخ پوری نو چیوی نکی دا آغا با سمر سزے زمارونو دا عظیم سفر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیتا دا معراج سفر ہوئے ابو جہل او دے خلق کو ٹوکے شروع کرے مارا دا تیرہ جمعہ ویلیو دا نبی علیہ السلام مبارک نے تپوسونا وکل تپوسونا خوئے تپورا ہوئے ابو جہل لحضرت ابو بکر صدیق پا مخاورا گئے ابو بکر راشا مرگرے خود بل بل سوئے وی وی چیزا بیگا تلیم پلک سات کے بیت المقدس تا او بیا واپس را گلے حضرت ابو بکر و تسوئے وی ملا دا خو وڑا خبر دا وی کدی وی چیزا سمانون تتلیم و خطلیم نو بیم مانم
ادی وجن ابو بکر تا صدیق ویلی کی پا ارا خبر کی وید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق کاؤ او دا حضور پاک مخالفت بینکاؤ خبر بیمان اللہ او واقعی چی پچا دیمان رو دا آغا خبر و بیامانے اگه کی بچونو چرا بنکی او قرآن شریف کے اللہ فرمائی سبحان اللذی آغا ذات دا ہر قسم ابن پاک دے دری رخ کل صفتن مالک دے اللذی اسرا بعبده لیلا چی خپل بندے دا شپے پلگ عیسیٰ کے بوتو من المسجد الحرام دا بیت اللہ دا جمعات الى المسجد الاقصى اغلر جمعتا بیت المقدس تے مراد دے بیت المقدس لنریه من آیاتنا چی خپل نخی و تمنگو خائی اللہ و تا اللذی بارکنا حوله اغز مکتا اذا غی گر چا پیر اللہ قمونگ دا برکتنا لکا کرے دا برکت اسے دے التا بلا میوی دی او باغون دی بل برکت ایسے دے دیر پیغمبران اندر تیر شوی دے او دیر پیغمبران و قبرون دے لنوریہو من آیاتنا چمون دخپل قدرت غٹ غٹ نخی و توقائیو انہو هو السمیع البصویر اللہ ریدون کے دے ستا یو خبر کد گونا دا واقع میں دتا پدغ بنیاد بیان دا خما شل دے دا یو خبر کرے سنت تو چی سوک پابندی نکی یو ظلم که یو سڑی آغاب دا سنت و پابندی اونکی او یو ظلم با پسی منز کینو خیر دے او مستقل منز بر پسی ندی پکار ہمیشوالی ندی پکار گیری لوی ساتے کٹکوی ما کٹکول او خرائل یو دا غدی سو دوم رده سر سنا سفرق وشتا سنا سفرق وشتا خب باہر کیف پا جرم کے برابر دی دائی عمر گری دی یو ٹیسٹے ورکڑے دی نو آغی کے دی دعا گواڑی او یو بل مرگری لاغلے دی آغی تس مشکلات تی دعا کے دا مرگری چی دا کم ٹیسٹ ورکڑے دی پار دعا کے چی اللہ کامیاب کی چاچ امتحانات ورکڑے دی اللہ ٹول کامیاب کے اللہ دا دنیا و دا آخر دا دوالو کامیابی دا مونگ دا دے ٹولو مرگرو نصیب کی یو بل مرگر راغلی دا مردان ناغی دا سا مشکلات تی او سا روان جوڑا شوی دا دعاو کے چی اللہ تعالی اغا مشکلات بخیر بدل کے اللہ اتفاق راولی او اللہ جوڑا راولی یو بل مرگر دے بیمار دے دا مونگ سر فراد لالا او دلتا کہ دا لحاظ امنا جوڑا دے دعاو کے چی اللہ والا شفاگانی ورکی او کنور سوک مریضانی پا کورونو کی ستاس و زمان یا پا اسپتالنو کی اللہ ٹھول مریضان جوڑ کی اللہ تا زمان نرازی شے اللہ زمان کی بادت سرمی نا پیدا کے اللہ من دا فتنوں دا مصیبتون نا پامنا امان کے ساتھ او دا دوار و جہان و خیر اور دوار و جہان و برکتون ام نصیب کے اخیر وقت کم پخلی دا کریم نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ قرآن محترم موریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 462 نمبر کے سٹ ڈک شو پدی کی تاسو دا معراج شریف بیان ہو رہے دا معراج شریف بیان دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا درے محصہ تاسو تا پی خور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 او دا بیان پورا پا درے کیسٹوں کے مکمل شو ورفع بعضهم فوق بعض درجات انبیاء طول دا اللہ غربن دیگان دی مقربین دی اللہ تنزدی دی دا اللہ خوخ دی او دا دا عقیدی خبر دا چطول انبیاء دا گناہنو نپاک دی دا ہر پیغمبر پلاس رب العالمین دیر روی مخلوق تا ہدایت نصیب کرے دی پٹولو کے دلوی درجے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے داغی متعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرے دا او نبی علیہ السلام پخپل فرمائی چیزو دا خپل نکر ابراہیم علیہ السلام دعائی ما حغید بیت اللہ دا جوڑولو نا پس
دا الله دربار کې سوال کړو چې ربنا وبعث فيهم رسولا منهم لا ولی دا اولاد لپاره سوال کړی چې مال اولاد راکا او بیا راغی نه پس فرمایي چې الله زما په دې اولاد کې هم د دوی د ډلې نه یو پیغمبر پیدا کا یتلو علیهم آیاتک چې ستا قرآن په تلاوت آیتونو کوي ویعلمهم الکتاب والحکمت او پاغه کتاب د خدای د خپل امت پویي حکمت و تخی حکمت خو یې اوږده خبره ده خو د کتاب په مقصد پویول او د وقت د تقاضا مطابق امت په نیغه لار راړول دې ته حکمت وایي ویزکیهم او د دغه خپلو امتیانو تربیتو کی د هغې تزکیو کی د هغې صفایي راولي د ګناهونو نه د ګمراهۍ نه دا ابراهیم علیه السلام دعا کړې وه او نبی علیه السلام فرمایي چې زه د خپل نیکه ابراهیم دعا یم لوی شان باندې پروردګار نبی علیه السلام پیدا که او د پیغمبرۍ داسې نښې ښکاره کړلې د پیغمبرۍ نه مخکې هم او وروسته هم معجزات ورته وایي چې د هغې مثال په مخ د ځمکه نشته حضرت آدم علیه السلام چې کله الله پیدا که د پیدا کولو نه مخکې د فرشتو سره اسې مشوره وکړله چې څه مو خوښه ده یو خلیفه پیدا کوم په دې ځمکه کې انسان پیدا کوم فرشتو ورته مشوره ورنه کړه چې الله مو پیدا کوه انسان نه مخکې مونږ پیریان لیدلی دي هغې په ځمکه کې ډېر لوی فساد کړی دی قتل و قتال یې کړی دی تیخه پکړې نو که انسان پیدا که غیبم دا چل کتاب خپکی می پیدا کوا نو رب العالمین حضرت آدم علیہ السلام پیدا که فرشتو تے حکم کچے اس جدول آدم تاسو طول آدم علیہ السلام تا سجدو کے دا آدم علیہ السلام دا علمیت اظہار پہ اکو فرشتو نیم تا پوسو کو آدم علیہ السلام نیم تا پوسو کو فرشتو جواب ٹک نہ کہو آدم علیہ السلام جواب ٹک کہو نو فرشتو تے اخو لچ تاسو بے مپیرا کہو گورا زما علم پویا دا اللہ صفت دا علم اغا علم پدکشتا تاسو کی نشتا اس سجدہ وطاو کے جناب فرشتو حضرت آدم علیہ السلام تا سجدہ اکلا خدا مارونو دیتا دا تعظیم سجدہ وی دا عبادت سجدہ ندا دا عبادت سجدہ صرف یو اللہ تکی گی دا اللہ نما سوا بل چاہتا دا عبادت سجدہ کول دا کفر دے و شرک تے سڑی بے مشرک کی گی دا تعظیم سجدہ ولکا اس دا من خلق دا تعظیم دا پارا دا سڑی لوئی کئی نسوک لگون دے و تا ٹیٹ شی سوکے لاس کل کی پا پخوانو امتونو کی دا تعظیم دا سجدہ جیز وا اس زمان قومت کی دام مانا دا سجدہ بالکل مانا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویک دا اللہ نما سوا بل چاہتا سجدہ جیز و نما بخضو تا حکم کرو چخپلو خاوندانو تا سجدہ لگے خو سجدہ مانا دا بہر کیفا غدا تعظیم سجدہ وا او فرشتو حضرت آدم علیہ السلام تا لگولا ابلیس انا لگولا غا رسواشو خلقتنی من نار و خلقته من تین زلی دا اور نا پیدا کرے مو دا آدم دا خط نا پیدا کرنو زدتا سنگ سجدو لگو دا آدم علیہ السلام دے لوے تعظیم اللہ کا کہ ٹول فرشتے ورطا پا سجدو غرزو لے اس دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم تا گورو چھے اللہ دا پیغمبر علیہ السلام سونا تعظیم کئی نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی ان اللہ و ملائکتہو يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دا دي تعظيم تا غورن حیران بشي اغه تعظيم صرف فرشتو کړو د ادم عليه السلام او دا تعظيم سو کوي رب العالمين په خپل د نبي عليه السلام شان اوچتای دا الله د طرف نه دا یو انعام شو چې الله خپل په پیغمبر علیه السلام درود وای دا الله درود سری رحمتونه نازلول او دا رحمت نازلول سره دا پیغمبر علیه السلام مرتبه چتی
دا اللہ فرشتی مور باندې درود وای. اللہ فرمائی دا فرشتو درود سری دا پیغمبر علیہ السلام صفت کو اگی دا نبی علیہ السلام صفت کی او اے انسانانو تاسو درود بی وای. دا انسان درود سری دا اللہ نا دا رحمت سوال کو کہ خدا ایت پر رحمتون نازل کے. نو دا آدم علیہ السلام تعظیم صرف دا فرشتو پر ذریعہ شوی دے او دا نبی علیہ السلام مبارک تعظیم اللہ پخپلا فرشتو تم کی تاسو مکے انسان تم وی تاسو مکے دا پیغمبر علیہ السلام لوی شان شو تمارون. نمبر ایک جو ایم خبر اداو چے فرشتو کم سجدو لگولا حضرت آدم علیہ السلام تا غصر پیوزل و اخلاص شو خبرہ لوی دا آدم علیہ السلام تعظیم تی معلوم شو دا یو کفارہ شو جو تاسو ویلے ما پیدا کوا خمو نکل یو سجدو سکے دا یو کفارہ شو دا فرشتو دا پارا. نو فرشتو یو زل دا آدم علیہ السلام تعظیم کرے لے او دا نبی علیہ السلام دا تعظیم دا یو خاص وقت سر خاص نلے. اللہ وی زیم کو فرشتو توی تاسوی مکے او انسانانو توی تاسوی مکے او تر قیامت پوری اکے دا دا حضور پاک عظیم شان دے او زبا دوئے کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو عظیم موجود حضرت ابراہیم علیہ السلام دا پا اور کیو غردولے شو اور پہ گلے گلزار شو دا لیر لوے مرتبے خاوند ابراہیم علیہ السلام او پا طول پیغمبرانو کے دا دوے میں درجے پیغمبر دے اورو نا سوداو اللہ اور خدا اللہ پہ اختیار کرے کہ اللہ و توی سوداو سودول بکی چی اللہ و توی مس سوداو نو اور سودول نشکول جہنم کے با فرشتے گردی اور و تا غگم نشکول جہنم کے با نیکان مسلمانان گردے و دا سفارش بکی او دا بعض دوستان یاران براو باسی شہداء بگردی علماء بگردی او دی بدا سوک رو باسی دا دوستان گنانگاران براو باسی اغیط باورنو غاگ نکے جہنم کے برا زقوم گوٹے بی زقوم دا جہنمیان بے خوری ابارو سوزی نا ورا اور دی یو شی سوزی بلنا دا خدا اللہ پا حکم سوزول کئی دا گا جہنم کے با مارانی با نسوزی لڑمانان بی پکے اغا با نسوزی اللہ دے منگو ساتی اور دا اللہ پا حکم بلی گی ابراہیم علیہ السلام اغر دو اللہ اور تا حکم کو چیا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم یخشا و معتدل یخ دا یخنین تکلیف ورتو نرسے اس دا نبی علیہ السلام موجودی تو گورا لگر ابراہیم علیہ السلام موجودر عظیم موجودر لوی شان دے ابراہیم علیہ السلام لیکن دا حضور پاک موجودی تو گورا حضرت انس فرمائی چی ما تا نبی علیہ السلام یو تولی را کرے وا یو رومال کہ ما با پی مخلاصو نو چول وی چی کلم خیره نشی دی پا تنور کیو مندم چی واپس رو باسم نو بیاتی خیری ختم شوی تنوری نسو دی تاسو گولے خود پیغمبر وجود دی دا پیغمبر وجود تا بس این اور نقصان رسی او دا تولیه اگا دا چی صرف زمون دا پیغمبر لاس و سر لگی دلی چی لاس و سر او لگی اجناب اگا لاس آغا تولیہ اور نسوزائی چی خیرہ نشی اور کی اومن رموی واپس رو باسم خیرہ تی ختم شوی زمارونو حضرت موسیٰ علیہ السلام لاللہ عظیم موجودہ ورکڑے ہو لاغا کونٹے ہوا اللہ وطا اللہ نوی چی اللہ نسوال کی چی مال سا فرعون سر مقابلہ سا سان کار خو ننے درے موجودے والا اللہ ورکڑے دیری ورکلی دی خدا دری دا تذرے کرکم یو دا چی دا کونٹے گردہ و ہاں خامار باتی جوڑی کونٹے گردہ و دا فرعون مخ کی فرعون پلارم ٹرک نشی کولے دا چی تیزونا باچے چی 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 منڈے باو دویم دا لاس دے ترخ کے منڈا دے گریوان کے او بار رو باسا شغلے بکی رانا بکی او چی کلو تا ضرورت شد اوبو او دا خوراک پا وادی تیہ کے یو کانی و توخوی دے کانی دے کونٹے رو براو فانفجرت من حسنتا عشر عینن عین آغین چینی برا ونیس او خوراک ضرورت تے نوی پدا میدان کی وستا قوم لا تا تیار من او سلوہ برازی دا دا غا موجودے یقینا عظیم شیر موجودہ خدا اللہ را طرفنا پیغمبر ترازی او موجودہ دا پیغمبر دا پیغمبر نخی قدی پتہ لگی کہ دا پیغمبر دے دا حضور پاک موجودے تا گورا نبی علیہ السلام مبارک جمعات مسجد نبوی دا زالا زمانہ ونو چے تقریر بے کاو خطبہ بے وی یو ستن و دا کجورے پا جمعات کے اغستن تا بے در والے و تقریر بے کاو یو خدا و نبی علیہ السلام تے عائشان فاریا پیغمبر علیہ السلام تے
ارزو کو چې زما یو غلام دی او غتر کان دی کدی خوخه چې یو لرګی د تراجمه کې یو کرسی دل جوړه کې تاسو پکې نه ډیر خر جوړه کا هغه هغه شی جوړ کو چې امنبر جوړ کو د غز نه جوړ کړو غز او بقی سره خوات یو زنګلو دا غیر د غز نه جوړ کو او درې پوله هغه نه جوړې کړې نبی علیہ السلام مبارک لے راوڑو او غید آغا محراب پخوا کی چکم زی بے منس کو امین بری و تکیخو نبی علیہ السلام را غی استن پری خود او پاغا منبر تقریر شورو کو استن جلا شورو کو وی جلا دا کجور اوچ استن دا زمانو بخاری شریف کی حدیث دیوی دا سی او جلل لکا اوخا لنگ اوخا تخپل بچی پس جاری یا یوزے کی راضی بلار با اوخت سو تنگ کی او اغا جلا کی دا سی یو جلا رسول اللہ مبارک فورا ورغی او پا اغسطن باندی لاس کی خود او وطا وی فرمائی چه تا او جلا ما پسی تا پسی میو جلا اس دو خبری دی دا اللہ نسوال کن چه تا اللہ امدل تزرغون کی او دا خلق دی میوی اخری او کدا دیخ وقی که دا اللہ نسوال کن او تا پروردگار جنت تا یوسی او جنت کی جنتیان دی میوی خوری کما دی خوخارا ویدہ اللہ رسول اللہ دوی ممی خوخارا کندل تا زرخونا شم نخو بیا بسمو دا پس ملاوی شم ختم بشم او جنت تا چی میں اللہ بود او جنت کی زرخونا شم طول مر با جنتیان می میوی خوری نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل دا اونا با اللہ جنت تا اولی دا قیامت کرو او دا با ال تا زرخونا شی او جنتیان بے میوی خوری یو سو سیزون دی که دا با جنت تا زید دنیا نا یو دا غبوتی او یو دا چکم از مکر دا پیغمبر علیہ السلام دا منبر او دا غی دا کوٹه مبارکی پا منز که خلق و تریاز الجنت وی دا بام جنت تا زی دا احود غر بام جنت تا زی جنت که ببرود دی دا موسیٰ علیہ السلام کونٹه بام جنت تا زی او دا اصحاب کهف و سپی بام جنت تا زی اغا سپی که دا اغا نیکان و خلق و مرگرتیا کڑے وا دوی شلاو سپیتے نتا قرآن شریف کے اللہ فرمائی کلبهم باسطن زراعیه بالوسید اغوی جتا سونا خود نظم نو کم سپیچے دا اصحاب کهف لمنی نیولی وا او دا اصحاب کهف درشلی نیولی وا اغا سپی بام جنت تزیخا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی نو کم انسان دا علماء لمنو نسی او دا علماء درشلو نیسی سمو خیال دی ایدی با خدای جنت تا نبوزی دا یو سو سیزونا با جنت تا زی نو یو پکی داغا اونا دا بوٹے خطا سو سندازو لگوی دا موسیٰ علیہ السلام داغا اوچ امسانا با خامار جوڑے دا ام موجزاوا لیکن دا پیغم اخو موسیٰ علیہ السلام گرزولا لاس کے بے گرزولا او شعیب علیہ السلام امساوا او دا اغاو چی دا آدم علیہ السلام زان سر جنت تا نوڑے وا لیکن دا پیغمبر علیہ السلام دا کجوری اغا بودی جسی رب تکیہ ورطا والدہ اغا خبریم کئی گورا اغی دا موسیٰ علیہ السلام کونٹے با خبری نکولی سی رب مار باتی جوڑ شو دی خبری شورو کلی او بیا دا اوخی پشان جلے شورو کلاو او دا سی جلے شورو کلا چی دا پیغمبر علیہ السلام پا جدائی جلے شورو کلا خواہ دا موسیٰ علیہ السلام پا کانی لبا مسارو برو لداغی نبا او ببیدلی بے شک دیر لوی موجزہ دا لیکن دا حضور پاک دا مبارک و گتو نبو ببیدلی ترمیزی شریف کی او حدیث پا بخاری کی مراجی و پا ترمیزی شریف کی مراجی یو ذل پیغمبر علیہ السلام مبارک دا حدیبی پا سفر صحابہ تگیشو او بخط نشو صحابہ شو رجوع کلا نبی علیہ السلام تا چوب نشتا مو خود تن دی ملشو ویلے کی گند پیدا کے لگے شانتے ہو با پیاو لوخی کے وی اورا کوٹے لوخی پاگے کے لگے گندے ہو با نبی علیہ السلام مبارک تا اغیر اور غیر تا